زوی ما چې مونږ ټول مختاره چې یو زوی شو کړه او زمون لیډر چې دی د ملا عمر په شان دی پکا نه عمران خان نه اشرف غنی ټټو نه دا ملا عمر خو اوسمن دی که نه ملا بېاحترامي مه کوه ګوره بېاحترامي مه کوه خیر دی لکه ویم تا خو هسېم د انګرېزیانو که نه ګوره د مشرانو بېاحترامي مه کوه که هغه ګوره که هغه عمران چودري که هغه اشرف غنی بېاحترامي مه کوه ورک یې که ورک یې که پرېږده اوس زما ته هېڅ فرق نه پرې باسي زه د چا په دې اپله دې ته زما اسلامي لیډر په کار دی چې بای په دشمن باندې ولې منظور ځای منظور نخه لیډر شته دی د منظور نخه لیډر شته دی امام دی انجینر دی ډاکټر دی سسدان دی ولسی انقلابي ځوان دی چې اور باندې شوی دی څه کم وکړې ما ته وایي نه خو څه کم وکړې ټوله ورځ د خو خو ټوله ورځ د پلاګ سره نه نه تاسو چا سره هغه د چې د ګو په منځ کې راځي چې د ګو په منځ کې هغه خويندې ضروره د عمران خان ناس دی د خوځو منځ کې نه دا راته ووایه دا خویندې چې دي دا خلک دا سرتوري ګرځئ که نه دا ته چې دا خپل کور راوباسئ د کور ده کومه یو زه سرتوره ده تپوس کوم ته چې خپل کور ته راوباسئ په لار رسه ځي که نه نو ته به ورته پړونې ورپه سر کې پرده کې به که نه بالکل به ورپه سرم ورته لکه د منظور سره زمونږ کومه پښتانه خور ده چې د هغې زړوکی نشته ته خو ما ته یوه وخت وکومه ویله ثنا خورې لري وړانګه خورې لري ټولې خویندې زړوکې په سر یې کومې سره تو سره ده بس زه زه صحیح وه خو ډېر غټ سطر او صحیح شو زه صحیح بس په دغه کښې مې ورته ومن وړانګه خور زمونږ ستاسو د ټولو پښتنو خور ده صحیح ده وروره که نه ننګیارۍ خور ده درنه خور تعلیم یافته خور ده تعلیم یافته خور ده ګوره ته د هغې ته هیناته خور یې هینا ملک ته خور یې زم به شرمانی به حیا به غیرت از یو ضرورا ته کله تا د کله نه خبره کوي او کا اینا ملک تا کوي نا ملک تا قربانی تا کپڑا کا دا کولا کا دا بستا سو کوي دي قربان زما خو دې دې یو قربان خبره ګوري اینا ملک زما خور نه دا یو فحاشه دا به حیا دا به عزت دا هغه هغه ګوره چې دی هغه بشینه راوتلی لري به حیا خزه دا وړانګ زما خور دا سنایجاز ما خور دا زورت احترام لرم از چې دی بیخی سنایجاز دی خور دا بلکل ما خور ده بلکل ما خور ده دن په دنیا ما خور ده دا زه په جار باندې یم په ویار باندې یم پوه شوې ځکه هغه ما د پاره ژوند غواړي زه خو داسې بې حیا ته خور ده ګوره ماما د هغې ګوره هغې کښې چې کوم غیرت پکې دی ننګ پکې دی ایمانداري او اسلامیت پکې دی که نه والله که په ډېرو نورو پښتنو نارینهو کښې ولاکه شته هغه تا د پاره ژوند غواړي وخود سرایجاز کې سر په سلو کې د دې څه خلکو نه خو زه یم چې زما مرګ به ته زه یم ژوند زما د ژوند نه اخو خو دا شی ما ته غواړي ګوره ماما ګوره خدای ته وګوره ګوره رسول ګوره تا ژوند مینه ده تره د والده په ځان نه پکیتیا ګوره تره د والده ګوره لوګ وس کا سوپ می مړ کای کنه چې خو سوپ می مړ کای کنه نو شهید بشم کا شهادت نه مرکه د ودی ته ودی تا څوک مرکه وروره تا څوک مرکه ولې بل مرکه خدای دې هغه لاسونه باندې تا مرکه وروره مونږ نو پنجابي می مرکه مړ دي کی شهید په خوشم کنه زه خوشم تاریخ کما سبب ته په دنیا کې خپل دې خو زه ته تم دا یم چې دا اوس په کور کې تماچه ده سره یو ټوپه کې کوم ماشینې کې هر شی راوې خلا منډه کړ کشمیر ته او سه مهربان هغه د هندستان په ارمی په پرتا ده پر سره و جنګ ده اوس شهید بشي ځا سره هغه نورم بوزه ستا په لوین صحیح زه دا خبره به ډېخي په ایمانداری درته کوم چې ګوره هندوستان کشمیر نیولی دی غوږ کېده که هندوستان دا یو ملګری لیکل دي که نه دا تېر کمنټس کوي د دې دا جواب ورکړه سنایجه ستا خور ده بله به په نکاح رانه کړې هغې ګوره یو مېړی کړی دی ګوره ماماجي یو مېړی کړی دی که مېړه نه وی کړی په دواړو سترګو که دا سړی چې ته د سړي بچی یي مسلمان یي پښتون یي بالکل مونږ ورته ورکوله که مونږ ورته ورکوله او دغه دا موبین وایي وایي ډاکټر فوزیه هم د شینوارې خور ده ریچا دا خبره ریچا ګوره زه درته یو خبره وکړم دغه موبین چې دی ګوره دا یو ستر منافق دی دا منافقت کوي که دا په رښتینو توګه مسلمان وایي ده به استاد ویلي وه چې کشمیر ته ځان چمتو کړی چې ورځو د خیره جهاد
صحیح ده کنه کدا مسلمانی هغه افغانستان کې مشکلات هغه کشمیر ته لاړ شي افغانستان ته لاړ شي اور کی سخانه کې په سخانه کې سپلو دکان دی دا سپلو دکان لري په سخانه کې اور دا په افغانستان کې دا په فیسبوک روز مار دی دا فیسبوک روز یو ولې روز پوشه روز یو ولې روز او تاسو کې په تا په دغه کې اسی په پاتې دغه په شنواري ته په یورپ کې ستاره یار موږ اسی ورته کال د چاته مو چې کله سپلای مار کنه کاروبار زو یو شل دی اړ کو نو زه خدای نه یم کنه دا نه یم چې څه چې لا کا تاسو کار کې سکار کې د سکار کې یورپ کې لکه اسما ته وایي چې موږ سره زما دا کار د شتاب ستا غوند کې دغه دغه ګنګس کسان نه دی د اسلام کوم زما دا کار دی لکه نور ځان لري زخمي زخل پاره دا ذهنونه چې بندي دا ذهنونه چې بندي بس دا زما کار د زما وظیفه دا اش دا درداش رزق لپاره حلال رزق لپاره سمې ارا الا رزق چې زکم زګی کار کوم غلطه ته ولا کا یو ورځ مخې یو ورځ ولا کا غزي نو لا کا دا دا کار خو زنه شم ولا دا ته کوم نه حلال کار دی ورورا کوم وژن دی چې کور را و ما ما مطلب دې دا یو مې چې کوم کار ته یاد سا سا قربان س کار کې ګور ته ما ته دا وایا چې څو ګلاسه د ولیدار ته وایا الکه ما سل ګلاسه وا حل خو ستا حلال رزق لپاره څه کار کې زړه ستا ته اوس ما ته زمانه ته پوسو کې ګلاسه وا دي ګوره لکه د چټي غونډه کې زړه زمانه ته پوسو کې کله په سعودي عرب کې څه کار کو دبر وکړه کله موبین کله سکر چې دی طالب ته ټوپ کړی کله صاحب مهربانه چې دی لکه اشرف غنی یاد کړی په یو موضوع باندې پاتې شو باغی باندې بسره پاتې وي قربان نو لکه زړه تصریف دا وته پښتانه ګوري ګوره زمو پښتانه زې پښتانه ګوري پرخه ته زې وزې د ویډیو نه وزې ما ستا شخصي خبره نامه کوه خیر دی پرې چې حق حلال رزق لپاره په یورپ کې څه کار کوي زه تاسو ته پوښتنه صح حق حلال رزق چې دی د زپدا پوسټ کې کار کوم دا پوسټ کې صحیح ده کنه تاسو شي او کوم مثال